مرکه څنګه لې خی ټیکی خیر دې رورا ته خیر یب خانه خیر دې جرات خانه دار ته وای ها چې اختر بکلی یار یار از دارې نه ما کنه چې زه په دې باندې یارې نه ما ورورا کنه چې لکه روزه چې کم دا کنه دا خو مونږ د سعودي سره نیسو دا خو مونږ د سعودي سره نیسو او اخترم دا غوی سره او اخترم د سعودي عرب سره کو خو زه په دې وجه یارې نه یم کنه چې دا امیم درامان چې کم دی مفتي منیب الرحمن مفتي نه منیب الرحمن منیب الرحمن کنه ورورا نو دا دا زیتی ولیکئ بس یاره پته نه لګي نو هغه ته یې دونه غټ غټ قیمتي دوربینان لګولي او په هغې کې میاشت نه ینی نو یو کار بل دی که نه مونږ دلته میاشت وینو که نه ټیک شوه هغه له د څلوېښت لکو روپو دوربینونه راځي که نه او هغه په هغه آسمان کې هغه خرم نی اورې خرم نینی هغه دوربینې لګولی خو هغه خرم نینی خلکه د ده نظر کار نه کوي د ده نظر کار پرېښودی دی یا خدایا پاک او خلک په هغه په خوله روژه کوي او چې کوم دی نو خلک رالیږو د هغه په خولې باندې چې کوم دی نو روژې نیسي او چې دی به دا کار خیراتي کوي کو تنخواه باندې دا تنخواه لي اولو لوی ډمبر روپۍ یالی وروره نو دی خو دغه دوه اعلانه کوي چې روژه ده او اختر دی او هغه هم غلط کوي نو دی راپېسې پسادي نو هغه هم غلط کوي نو زه اوس په دې وجارې نه یم چې هلکه ته ځان ته مولا وې او ته دا غلط اعلانونه هم کوې غلط د خلکو باندې روژې هم خورې نو په دې خو خدای دې نیسي وروره یاره خدای دې ورته نیکې هدایت وکړي دا خو ستا خبره چې ډېر قیمتي دوربینې په هغې کې دی ویني نه او هم کسان یې ویني د دا څنګه حساب کتاب دی دا د شکار دی که نه دا به د نواز شریف بوله دا نوکري ورکړي که چا دا وله نواز شریف ورکړي بل چا وله نه ده اوس پوه شو دا کمار نه دی هغه وله دا نوکري ورکړي او دا نوکري نه دی دا په زه بندومه دا پیسې نه دي دا زما نه پنځه روپۍ هم جبته نشي ورکړي زه وله چې دا خوی کوي دا غلط خوی کوي که نه خلکو باندې وروره روژې خوري وې پلاني ورځې باندې اختر دی که نه هغه ته لا ټیم پاتې نو دا دا خو غلط کار دی بس صحیح ده جلاد خانه مونږ بیا له سعودي سره کو وخت صحیح ده صحیح ده صحیح السلام علیکم وعلیکم السلام